به تو مهاجرمون واقعیسته خودتونه بکنه زګرام ماشومان په خوشاله کې جوړ دمغه کېټه دی راګه ملې ته تلوي سکواډ ډوډا وکړې نو کنه تاسو کې تګرال دا کباب ستاري خو هي زی نخره ما فقیر ته ډیره مینه که پکې ګم ته ته مې ته وروړې را خلک تو وره دې شرمې کې لکه ته جوستې وار دو شو او رښتیا خبر نه یاد شو ګلاور خان سره راغلیو او ویلو چې بابر رولې کا سکار دې چې زوګې ما ته وشه روټې را غسه بزې ملاو شما ملاوشم دلاور خان سرا سچل دے مینا نن دیر خپا خپا کاری خیر خودے نانا اس خبرہ ندا زخو دیر خوش آلائیم ما چې چا سره مینه کړې ده لوزونه کړې دي واده مې هم هغې سره وشو دا ناز او دا انداز صرف زما د مینه کېدای شي تر څو چې زما په خپو کې ګونګروګان دي دلاور خانه زه ستا په خبرو یقین نه شم کولی تا سره واده نه پسم زه دلته ګډېږم ستا د ګونګروګانو په شرنګ زما زړه هم کېني مینه زما غیرت ده چې ته د خلکو په مخ کې ګډېږې ولې چې ته زما ښځه یې زه به تا ډېر سر د دوزخ نه بار وباسم هغه روز به کله راځي دلاور خانه دلته خو په ما هر روز د قیامت تېرېږي هغه ورځ به ډېر سر راځي په دې اور کې یوازې ته نه سم درسره سوځم مینا زه تا سره لاس کوم چې تا به ډېر سر د دې دوزخ نه وباسم او ستا په خپو کې د ګمرګانو په ځای به پنځه بچو اوس خو خاندا خوشحاله شه ڈرائیور سڑے ہر وقت ہوا پہ اسور دی اور ہر علاقے اوپر پگلن اس کی زما پہ مطلب پوش کنا ڈرائیور خانہ بس نیم سے زول پالم پوئے گم دا سٹیرنگ بادشاہ سر دے انجن پہ حال پوئے گی باقی کار خواہ چھ منڈو کار ستا دا فیدے رہے بابر خانہ دا کار ما پا بل سابانی ہم کولے شو خطہ میں ذکر ہو گفتے چی یو خطہ زمان دا علاقے او بل زمان دے زور دوستے زدہ غوانم چی دا فیدہ دے ہم تا تا دروسی آہم ستا بچو تا دا ہو ٹھیک دا خان جتا دولت پسٹھا ناستے تو دا غریبانانو خیال و سنگا نساتے و زستا ناجائز کار نشم کولے کم کار چی تا پردا نشو کولے بابر خانہ اغاز پتا پسورم کولے شم تا سما حکم دے بابر صرف دا خدے دا حکم تابدار دے دا قانون او دا شریعت پابند دے زمبائی کو قام سر غداری نشم کولے ما سر تا غداری بدر تا تیرا گانا پوزی بابر خانہ بگران اور زان سودا و تب ہوئی خان دا دے کار نظم آول میں کارو آو اس میں کار دے دا دے انکار سزا بدر تا ضرور ملوی کی فکریا نلیا ورشه یو زما د سزا عذاب جوړ د بابر په کور لکه د تندر وپروځئ خدای هم چته کوي او دلته راولې چې هغه ته تا پته ولګي چې د دلاور خان لاس یکه او قدمې چکه خېږي بابرا کور نه خطو ډېر په خوشاله ته لوي تاسې خفه ولې راغلې خفه زه نه یم خفه به دلاور خان زما په انکار یې چا چې د ملک او قام د دشمنۍ بنیاد
د دولت په زور زما په لاسونه خو ما د هغه په مخه ویشته ډېر دې خو وکړو که دلاور خان کوم لږ هم غیرت وي نو هغه به تاسې اچرې غلط کارونو دپاره نه غواړي تو دې زر اعظم څوک دي لگو پر نیمه شپه څنګه پیښه وکړه نیکانو را لېږلی ما د دې بر کلي ملکانانو ګڼي دي هغه د خزانې مل ته رسول دي هغه د ټرک سره ودرېږه زه کور وهلی وم او تکه دې راغم ډېره ښه بابره څوک وو هغه نیل سړی ووایي مل ته ګڼي رسول دي نو ته به داسې وکړې چې ور به کونډه کړې د کور هم خیال ساتي او د ماشومانو هم خیال ساتي او زه به د خیری سهار وختي ځان ورسوم ټیک ده د خدای په امان چې مونږ څوک یو اصل کې څه راغلی یو مخکې شا ماشوم مجھے ڈگا بوتا بل اڑان کما جی نہیں سے سو سڑی کم پھیلا رہا ہے دلاور خان سڑی تھا چلو اڑی دا بلبلې زما د پتې جنډه ده تا د خاوند د غرور او د عزت په کلا باندې زه راغوم او چې کلا غته د خپل شکست پته ولګي نقصان به وشي مرګ پکې لرې تربېږي خبردار کمینه زلیلا ما ته را نږدې نه شي نارې کا خپل خاوند تا نن تا مانا پټ کی جن بچ پتا د څو دې ښکار څنګه ما کوم پیدا
ನನ್ನ ಮಾನ ನಿಶಪಟ್ಟಿದೆ, ನನ್ನ ತಂಗಿ ತಂಗಿದ ಗುರು ದಾಸುಗೆ ಆ ಲಕ್ಷದ ಗುಲಾಬ್ ತಕ್ಷಣ ನಂಗೆ ನನ್ನ ದೇಶದ ದೋಸರ ನನ್ನ ದೇಶ ಉಸ್ಬದು ತಾಡೇರು ಚಕ್ಮಕ ಅಂತಾರ ಸಾಮ್ شرافت پسپین کفن کے پٹا تک توڑ مخونا چی خزید افت کا رہنا انکاروں کی نتری پکولے ہوئی تے دلو و دائنا سے دلو خریدی بکوار گئی نقشا دروح سے وی رشاہ سے وی داتے سلب عدالت کے وچو تک کرے دیر بد دیر سے رو بدل آورا دا بدل بدل دا زب جہن ننکن پر ندام شکر تا تاہ دا سے کتا سو والا رہی ہے تو پسا خو اسم خون سو دے مالا اسم دا مرد دا چیرا کئی مرد کے ساتھ پولیس دا انسپیکٹر سے پوزا دا پت سناور بچے اور دا بابر کور دا اور ورد کئی چی او بچے ام دن پچ پاتے دیشی دا بدا تو پتو لگی چی دا دلاور لاس یکا आप कदम जगत तंग रखी थी संतान पते चोरी आप क्या क्या पते हर आगाकार गई तो कम न चित तो प्लार इनकार करे हो सका चित दिलावर लाश यका आप कदम जगत रखी थी Thank you.
چې پدړه کې دې کومار دې جندی اس کو ددیا رکتنو نا منیشا اس تماشوم نے لو سڑی او ہو تاز بیامو پی جنم اشرت دان سو خبر دا بابا خدا سے ارکت نشی کولی او تانا سیوا پچا کی دم را جررت نشتا چی ما سر دا سی ٹوکاو کی آو سو پوشوی سو پوشوی پوشوام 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 ما خویل تبا لگا ہویا رے گی لگ تو پونہ ہوا ہے لگی چھے ہوا ہے چھے غر آو ڈاکور آو بیابرا تا محنت زاری ہو کے ما دا پتا نو جی تا پمند کے پورا پورا زبر گئے آو سو خبر دا نن خو دیر خوشحال کارے او نن دیخ پیم پزمکن لگی خیر خو دے
کدان را تاویل نو بیاو ستاق بیم پز مکنه لگی پویشوی دو خوشانه ام داسی توپونا وی توپونا آو ها؟ دا چا زړه په ټوپونو شي لږ ما خو هم پوهېږه که نه بچې بابا که ته مې پوه کړې که نه والله ته په ځوانۍ به د دومره ټوپونه نه یې وهلي دومره به سپي د وختو ټوپونه وایې آفرین به راته وایې او شاباشۍ به راکړې بابا څه خبره خو کوي نه هسې غوږونه خوري ته چوپ شه زه تا ته نه وایم زه بابا ته لګیا یم وایه که نه بچې حال ووایه هسې درته وایم خوله راباندې پوهه کړه دا خوشحالۍ خبر به زه درته وکړم او صبر لرم بچې خو حال ووایه څه دی نو بیا حال وګوره بابا دا وګوره دا سپک کشتونه مې نن خلاص کړو او دا کاغذونه مې راوړو پرمټ رجسټریشن مې په خپل نوم کړو اوس د مونږ د ټرک مالکان شو شکر دی خدایا بابا ډېر ډېر شکر دی چې پروردګار زما د اوبو نه دا بوج کوس کړو دا بوج خو پوښو بچې اوس به ټول عمر لستا په اوږو یو بل بوج کړي داسې بابا اوس مې یو بوج ختم کړو بل بوج روانې مه یې کړه اوس بل ټرک په کشتونو نه الم که خیر داسې زن به وچلوم که د ګانې منې وچلوم نو بیا به دا ټرکم خرڅ کم پیسې به م ملاو کم که خیر نوی ماډل باسي ماډل ګاډی به درته والم او ما ته پته ده بچې چې ته په سټیرنګ ډېر زیات لینې چې کله مې روجو غړو پسې واستولې نو بیا به خپله پوه شي دا څه خبره بابا که وریجې غوړي کور کې ختم دي زه اوس بازار ته لاړ شم او بدرنګ سار لبه لا راوړم هغه روجې غوړي نه بچې هغه ډنګ ډونګ والا روجې غوړي ولې چا سنت دی سر وای نه شوې که نه لږ د مغزه پیو جنګوه خود سوچ پیو که وریجی او وړی او ډنګ ډونګ ها وریجی او وړی او ډنګ واه واه پوښه وریجی او وړی او ډنګ
وعليكم. هذا خان تصل من دي. ولي خيف هذا دلاور خان وقتي. دلاور خان؟ ما السكر ده؟ ده هو ممكن بتاني شتار. هو هذا خان لو قارنه. هذا خلا. سوار ذا. زعارة غراش كودرام وزدار خان. ديرا خدا جي. شهد خانا. دلاور خان همیشا غزوان ته هر کله وی چا سره چې دوستی کول غواړي وای در خان هم هغه سړي ته دوستی کوي کوم چې د دوستۍ په مطلب پوهېږي نو بیا لاس راکړه نن نه پس به زما د ټول کاروبار ته خیر ساتي ځکه چې د دوستۍ په مطلب سه ډېر ښه پوهېږم نه پوهېږي دلاور خانه ولې چې دوستۍ او کاروبار کې ډېر لوی فرق دی کاروبار کې تمه وي لالچ وي او په دوستۍ کې مینه وي محبتی نو بیا ستا د طرفه اقرار وکړم که انکار انکار کې زما فایده ده او په اقرار کې ستا دې لپاره زما د طرفه انکار وکړه انکار تا انکار به درته ډېر کار کیا ده خانه ځکه چې دلاور خان همیشه د نښې پاس وکړي دا نښه به خطا دي دلاور خانه په خپل دولت دومره غرور مه کوه ولې چې ته په دولت ته هر سړی ایمان په بیان نه شي اخیستی د خدای په امان د خدای په امان لاشا خو یاد ساته چې یو ورځ به ته دلته سرور واپس راځې ځکه چې ټولې دنیا ته پته ده چې د دلاور خان لاس یې کړه او قدمې چکه خېږي بلاره باندې چې تسلیټی رنګي گاډه خو نو لیدلې ما خپل رجی سه کلم نو لیدلې الته ما خر پروتو خو غلی شاه که بیا دې چې ته په نظر باندې راغې نو نیز دو تانه تبه اطلاع ورکې خو شوې او جی ډیر خدا اسلام علیکم صاحب سوالای چې د سلیټی رنګ گاډي کې څه کتلې دي اسه غلی شاه شور نو کې ګوره مازرو باندې پاڼه پاڼه کوم سو کې چاچے تھانے دار صاحب تھان تپو سکو ہاں خدا از رمی غواری چھتا سمی دوستیو کی نا نا دا سنش کرے اچھلے نش کرے
زه مجرمانو سره دوستي نشم کولی او که ماته پته ته زما په ټکې پټې نو ما او پولیس په حواله کړی وې. طارق زندګۍ کښې هم د چا غصه نه وړلې، خو ته لومبنۍ ځوان یې چې ستا غصه هم راباندې ښه لګي. خیر، تا زما ژوند بچ کړی دی، که زما ژوند وفا وکړه نو دې احسان بدل ورته کوس کړم. د خدای په امان. مجرمه، تلو نه مخکې یو غاړه خو راکړه، زه خدای دې نیک درته وښي. د خدای په امان. شکل نه خو یو ډاکو ښکارېدو، خو خدای خبر چې په دزل کښې مې دومره مینه ورته ولې راغله. آخر دا کمه جذبه وه. د خدای په امان. د دنیا یو سا قسم زما د زوی لار نه شي نیوې، ولې چې هغه تندر دی چې په چا غورځېږي نه هیرېږي. هغه یو طوفان دی چې کوم ځای راګیر کړي هلته بیا یو ټکې هم نه پرېږدي. څو شو چې د هغه په بدن کښې وینه زما نه ګرځي. تو یې تربیت ما کړی دی، لوی شوی ما سره دی. بابا راځه راځه بچی، ډېر دې نه وخت کو. مال خو مې راوړو بابا، خو نن بیا پولیس په لاره کښې ګیر کړی و. ډېرې منډې را پسې ووهلې خو ګیر یې نه کړی شو. یو ځوان دې نه بچ کړه. څوک وو هغه ځوان؟ یو ټرک ډرایور. هغه ډرایور دې ځان سره دلته راوستی و چې څه انعام انعام به هم ورکړی و؟ ما خو ته وویل، خو هغه زمان هم زیات جذباتي و. پوز اړو مچ نه پرېښودم. داسې سړی خو زموږ ډېر په کار راځي. بیا دې ولیدو خفه تا نه نه چې تا کارونه نه یم، کمې چې تا ته یو نه یو روز ضرور بد کړی لګی. حد کړی خو ما ته ولګېدې زرینې. څه مطلب؟ مطلب دا چې څو پورې ستا په دې لیچو کښې زما د مینې دا بنګړي پراته دي، زما لاسونو ته حد کړی نه شي لګېدې. Thank you.
وای دا سړی څوک وو؟ خو خبر چې څوک وو او ما نه څه غوښتل. ځه چې ځو بابا کور ته ورشه. خو ته ما ته حال نه وای، زه درنه لاړم. نه بچې خوش وي پکېږم به نه، چې سهار در پسې لګیا ما ته حال نه وای. یو شیطان دی بچې، خو ته د هغې ذکر پرېږده. زه پرېم خو خدای نه پېتند روغورځي. خو دا راته وایه بابا، دا په سپین ویښتو ته هره میاشت چېرته ځې؟ او دا لوکې د پنډه کړي صابون ګوړه چای د اخر ته چېرته وړې؟ ما ولې نه پرېږدې چې دا سامان زه یوسم؟ بچې هغه ځای ستا د تلو نه دی. ځای ستا د تلو دی او زما د تلو نه دی. خو مطلب دې پوهېده کړم بابا. بچې هغه جیل دی، هلته زما یو ډېر خوږ ملګری کیب دی. داسې وینه زه هغه نه وړم. چې خوږ ملګری زه پوهېده شوم بابا. هو بچې، ته دا سوچونه پرېږده، اوس ټرک وباسه، اوس یې خپله دیاړي مه خرابوه. زه بچې ځه. یاره بابا، یو خو تا په حساب کتاب پوه نه شو، هره خبره په شک کې کوي، همیشه مونږ په تیارو کې ساتي. بچې ځه پوه به دې کوم. ځه نن خو ستا په خبره د حیدر خان تسلی شوه بابا، خو دا نه پوهېږم تر څو پورې به هغه نه به دا خبره پټې. جیل کې چې کوم ستا دوست دی، هم هغه د حیدر خان پلار دی. ته ټیک وی لورې، خو زه څه وکړم؟ په حیدر ته حال ویم نو خپل دوست سره کړې لوز ماتېږي، خو که ورته نه ویم نو هغه خفه کېږي. زه د هغې ورځې انتظار کوم چې حیدر ته ټول حل ویم، چې ستا د مور قاتل ستا پلار بی گناه با جیل کرده. Thank you.
نظر ده حیدر خانه خبه چې راغې سچل دی سترګې دې حال وایي چې مور دې بیماره ده د دوایې دپاره د پیسو ضرورت پیدا ده نه خخا نو بیا ورور دې په کالج کې سبق وایي د هغه د فیس دپاره به دې پیسې پکار دي نه دلوره نه نو بیا به یې د خور واده وي او واده دپاره د تاج ضرورت دی او تاج په پیسو راځي ځکه خو ته ما نه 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 نو بیا هغه کومه مجبوري ده چې تې درته راوستې او ما ته لاس په نامه ودرولې دا د وخت وخت خبرې دي همهغسی یم همهغسی یم خو وخت بدل دی پرون تا ما له دوستۍ لاس راکولو خو ما انکار کړی او نن زه تا له دوستۍ لاس درکوم خو پام کوه دلوره چې انکار ونه کړې ته اقرار په مطلب به مې پوه کړې د پلار ملاقات او د مور قاتل تلاش ته خپل پلار پېژنې دا خو مجبوری ده چې خپل پلار در پېژنم د مور قاتل پېژنې که د هغه سور یې هم راته پته وی نن به لکه د ملک د هغه په سر ولاړ وی د پلار نوم خو به دله درځي بابر خان بابر خان وایې ته زما پلار پېژنې څه زما په پېژندلی نه څه کېږي خوند خو بهله وکړي چې ته یې وپېژنې خیر پرېږده دا بس خبرې نن نه پس تاسو دواړه دوستان یو تا زما کاروبار یو دی حساب کتاب یو به وي ښه ده تاسو لاړ شه نن زما شک په یقین کې بدل شو چې حیدر خان زما د دشمن بابر زوی دی د بابر راځه بابا را تا جیلر صاحب غواړي جیلر صاحب آو ما سره څه کار کېدی شي زما زوی یو په جیل کې نه نه دا نشي کېدی السلام علیکم جیلر صاحب وعلیکم السلام تاسو زه یاد کړو ما آوا بابر خان د جیل پر کار کې تړون به کوي چې د شلو کال نه ستاسو شکایت نشته زه غواړم چې ته زما په بنگله کې کار وکړې زه معافي غواړم جیلر صاحب زه له جیل نه بهر نشم تللی ما دپاره د جیل د اوچتو چت دیوالونه پر هغه ورځ تیرو کې اوسېدل او د ځمکې دا خوب ډېر ښه دی د عمر قید ملزم د خولې نه ما نن لوبي ځل دا خبره واورېدله بابره هسې سوچ وکړه کېدی شي که انکار دې په اعتراض بدل شي کونه چې په زوی پروت وي جیلر صاحب نو دروند ښکاري زما په سینه کې چې کم د دشمنۍ اور بلېدو ما په هغې د صبر یخې اوبه تۍ کړې زه نه غواړم جیلر صاحب چې د جیل نه په بهر تلو سره خو زما بس هم دغه دوا ده چې ټول عمر په جیل کې تېر کړم څنګه چې ستا خوښوي بیا سې لاړم جیلر صاحب السلام علیکم وعلیکم السلام ځوانا دا ته په کومه ځاته کې راغلې دا تپوس کول ولا ته څوک یې معاف کړه زه خپل کار کوم چاچا جی سړي زمرې ربړي په نیولې دي ځان دې سره داسې نه تارا نه مار ګوټ کې دا تپوس وینا نه ځکه وکړو بچي چې تا د وخت تېرولې یو پانه ده څه به ته وې څه به زه وایم نو دا تېر وخت به دا تېرو نو تېرېږي کنډا چې ګنګې ناستې نو د جیل پرې تورو تورو تیارو کې به پاګل شي او دا ویښته به دې د وخت نه مخکې سپین شي ما ته دا پته ولګېده مشره چې تا نه زما ځان نه خلاصېږي چې اورېدل غواړې نو بیا واوره زه دلته خپل پلار پسې راغلی ستا پلار چېرته دی په همدې جیل کې دی په شکل یې پېژنې همدا خو بدقسمتي ده چې ما تر اوسه پورې خپل پلار شکل نه دی لیدلی نوم یې درځي زما د پلار نوم بابر خان دی
پولیس ته مطلب پیژنې کله پیژنې مې نه خو حیرانه په دې یم چې خدای خبر کم یو بابر دی مونږ سره غږ اچا هم بابر دی په هغه باره کښې هم بابر شته او په هغه بل باره کښې هم دی او د بده قسمته زه هم د بابر په نوم یادېږم بس بابا دا وګوره چې ما ته خپل پلار میلاو شو خو ان شاءالله ضرور به میلاوېږي خو په دې کار کښې وتر زما مدد کوي که دا خبره ده نو بیا راکړه لاس نن نه پس ته ما خپل دوست وګڼه او کېدای شي زما په وجه ستا پلار پیدا شي ډېره ډېره مهرباني مشره ستا دې خبرو سره زما د زړه بوج سپک شو بیا ستا دې خبرو سره ما د خپل پلار مینه ماته شوه بیا دې خواته غوږ چې یو بله خبره درته وکړم شریف ٹرک ڈرائیور اور تک کہہ دیا بلے بس بلے بس تو چاہ شرافت و بدماشی نہ کرا تھی دوستان نہیں وڈے لوے کی سرا چپ دے نظر کو کسی تعداد نشم بیان ہو لے ماستا پا کردار سے چھکو نہیں کرے دوستا وہ حیران پا دے ماں چھے زما وہ تا یہ بدنام سوڑی پا جون بالے تا اثر کرے لو بیستا پا لمن دا بدنام ہے دا تور کے چاو لگاو ظلمیاں زخو دے نفی جنم خود دومرا پوشن تی خد دوست تی زکر دے با دوست بانے زرم و زیری دو او بیا بیا د احسان ذکر کې د قیدیانو په لباس کې دا مشر څوک دی دا زما د جیل ملګری دی مونږ دواړه جیل نه یو ځای راتښتېدلي یو پولیس مونږ پسې لګېدلی دی اوس مونږ ته اجازت راکړه چې مونږ لاړ شو داسې زه بالا چیز ودرېږې پولیس صاحب تاسو ما دنیا یو طاقت هم نشي بوتلی راځی راسره راځی Thank you.
سچل شو تر تھا پڑے نہ دیر سے دے دے تاریخ پالن تا سو کرے دا شاباد خانا اگر دا ہر یوی خطرے مقابلہ ڈیر اپ آسان تیا کولے شی او سللرا کہ خیری درنگ ساتھ کے برائشی کھوشا بابا بخیر داری بخیر رضا رضا بخیر بخیر بابا دا رضوان نے چاچے دا پولیس نہ بچ کرے دیر خیر دا درو ہے جی ما نو بچ کرے زمان ترک بچ کرے ہو آگا بل دا دسر رجین نے اوزارا تختے دارے دیر زور مجرم رات اخکارے مجرم رات مو آیا دی نوم سر میں زان نہ نفت پیدا شی کم مجرم نہ وے نو بیا جیل تو سنگت تلے وے یو دشمن دلاسا تو فکر مکو دوستا ستا بدل بس ساخ لگا سوک بم دا یو بل بدل یو آزین آخری حدرا منگ بٹھول دا یو بل دشمن ختمو نو بیارا ریچنان دا لوزو کو چی پا نومی دشمنی نو جون دے گئی نپری دوم روم رسی نو ما والا دا سے خامار ساتے لگے چی پا یو تک پتے نساو باسی سکا چی تا دلاور خان زاس یکا او کتا ارمان ارمان میں پرانا شو پدے ارمان ارمان بد فانی فانی دنیا نظم چمی دزڑ دزڑ ارمان پورشی دام واد دا واد دا سا بہلا کہلا بر کب ماں یا قربان تدزر مصرینو کسرے ون بہی گے زچ حغنو حغن تیر شو وقت کا وقت رایا دب ماں راشی زمانہ زمانہ تپو سکرائی پخپل بینو کبینو کم زڑا کزڑا اتلے تا دغه حال وی سو پتا پښتور زمو داسې فزاوال وی یا رب توبه سو پتا حال وی سو پتا پښتور زمو داسې فزاوال وی یا رب توبه داس جن سی چتر عمر پتیا روک وی سلام دنا تر سچ مدا پزول نوک وی پرد داس جن سی چتر عمر پتیا روک وی سلام دنا تر سچ مدا پزول نوک وی جوٹ نہ جنجال وی
روک دے داس جن سیولا سچے پک کال وی یا رب توبا سوبا دا حال وی سوبا دا پسور زمون داس خدا وال وی یا رب توبا زمانے دلا سشو دے او رابان دے بلد دے وجد بخ مصو دے سزمون سرد زمانے دلا سشو دے او رابان دے بلد دے وجد بخ مصو دے دا سینہ بڈالوے تیر بش تیرے کے دا جون چے بہر حالوے یا رب توبہ صوبہ دا حال وی صوبہ دا بفتور دا ممتا سے خدا وال وی یا رب توبہ پورا زمان دا عمر ارمانو نشی یا خوب جامی زمان پا غر کفنو نشی یا خوب پورا زمان دا عمر ارمانو نشی یا خوب جامی زمان پا غر کفنو نشی سروی او کمالوی زاد دا غیر تشی کالوی کائیالوی یا رب توبا صوبہ دا حال وی صوبہ دا بفتور زمون دا سی خدا وال وی یا رب توبہ صوبہ دا حال وی صوبہ دا بفتور زمون دا سی خدا وال وی یا رب توبہ صوبہ دا حال وی صوبہ دا بفتور زمون دا سی خدا وال وی یا انگلش فلمونو ہیرو ښکاری خو چې پیسې بل څومره یخي یو دوه درې څلور پنځه شباب ته د پکې کل د زړګي سره خیر خو د سړي اسې مهیر وي ما څلوش مارلې وو تا فاتکړه خبره څه بده نه ده خبره د ډېره ښه ده دلبره ولې په دې نوټونو زمونږ مې صدا نو تاسې څه غواړې بدماشانې یو که د پلار نیکه جایداد هم راته پاتې شوی چې ما نه څه غواړې دی دی خپله لاره نیسئ محنت دې زه کوم نیسئ تاسو غواړې دا علاقه زمونږ ده دلته چې څوک څوک وکړي د پاره کښې زمونږ سر کلنګ یې مونږ تا نه کلنګ غواړو نو تاسو کلنګ غواړې کلنګ راکړه کلنګ کلو ¡Gracias!
دامن کو انن میں دامن تا کوئی چٹول عمر گیا تھا یا اسنا تا اڑے اڑے میرا بانی پر جیب کی کہہ رہے ہیں زبا فاصلہ وجود سے سوڑ سوڑو مائے چھے لگے اللہ گرم سو دیکھتا ماشنا تو پر ماشون جان مائے وڑے آرام منڈو لے کرنا کے یا اسنا دا دنیا دیر ظالمہ کا سنہ سکار مان انسان مجبور ہے خبر ہے دادا اس تاکو بدن گرم سو اس امام کار سو اس بمائل انگرات کی اجازت سو زوردہ پر مکہ سان پورا کے دو وقت جوانی نو خلق ور پس لے ونی گرتی او چ زڑشی نو بیا پخپل لے ونی سپلنے گرتی او تو لو سنو دوا دو پا قبرستان دخپل تے وقت دیوی بلی نو خلق ورته د لاټو خور وی او بیا ستا دا چورلیدله سر حل وی ستا د ژوند هغه اسام اوس ختمه شوې ده کومه چې ستا د غلطۍ نه پیدا وه او تا ورته زما یو خبره کوه دلاور خانه بدکردار او بدخصلت خو تابل هم دی ولې نن بې غیرت او بې حیا هم شوې یاد که نن نه شل کاله مخکې هغه وخت کله چې تا خپل وینا خپل اولو نه انکار کړی و اس تا پا وجود کے ماں دا پارا اس فن نے پاکیا تخو بلاشن دلاور خانا بلے خدا دا پارا دے ماشن تا لور ہوایا تستا لور تا تستا لور تا تا زمانا تا دے اور تمی لور تا آت تا تمی دا آلات اس اپنا تا خدا دا کار ناو یرے گا دلاور خانا ہم آترا وعدہ کرے دا نکاح کرے دا تستا لور تا صدر تو ایم خلشا کم اسانگا چه ناستا ایک کم بخت ہے او مگا پری کیا لگیا ہے نا تا زما خد ہے آنا تا زما دلتا او زدہ دے زینہ زدہ ترے مو زدہ دے کورنا او زدہ بخت بخت ہے دلانا خانا اگا وقت خطائیو مجبورا و بیوسا خزا پا دیکو اخبال کور پرستے با ولی تا اگا وقت انکار بتا تا دیر گرام پریوزی ایتا پارا ستا لور ځوان شوې دا هم دې خاطر تللې ده دا نشي کېدی مینا دا نشي کېدی هر څه کېدی شي دلاور خانه څنګه چې ما ستا د لاسه شل کاله در بدر ډغلې خوړلې دي دغه شان به اوس تا هم در بدر پکې وهې لور که ستا په وړاندې راغله نو ته هغه ته لور نشې ویلې پېژندی نشي دا پاره چې نن زما انتقام پوره شو نن زه ډېره خوشحاله یم ډېره خوشحاله یم دمې غلې شه ستا دا انتقام به اوس تا سره په دې ځمکه کښې خفوم حال وایه چېرته نه زما لور نه زه درته وایم حال وایه زما لور چېرته د کلیو په ګوتو کښې به نه ستا واخلم حال وایه حال وایه وایه حال زما لور چېرته ده بچہ نہ دور کپنی پناہ سے بختوں کی کسی وقت ہی ہم پھنس کے لاؤ گے
چاہے چاہے اور تاسو خلکو تا نو سکار نشتا ہا امریکا کے دیو خلق جوس کی پوشے یو بلڈی فول چمیلی کا فول گلاب کا فول سورج کا فول دا ما او دو پجا با کیوری دلی روچ گلوم دا ہوئی او دا بلڈی فول کم گول دا ہوئی جی حاغا تیتا پتا نشتا چھ کم بے وکوف تا پدے کور کے نوکر ساتھ لے آو بے وکوف اس تاسو ڈیڑی دگی او شوی جیگی بے وکوف تے ہاں دیکھ کسو شک دگی آئی سے یو کیڑا ہوں شاہین بچے جی ڈیڈی ولی شاہین بچے دا دمرا شون مولے جوڑ کرے دے او پا دے اجز باندے دمرا ہو سکے دا غریب تے ڈیڈی دا خود دیر بس تمیز دے گوڑے کنا پتا نشتا چا دے گوڑ کے نوکر ساتھ لے دے دا دا جوس سین دے او دا مات چاہ روڑی خیر دے بچے خیر دے نوے نوکر دے رو رو گے کوئے نو کوئی کی بگڑا ولی ایسا خوزیا دا زمانی از بیری دورتا جوس بدے چے ولی روڑی صاحب جی غلطی رانو شوا بیا بدا سنکی مندہ کارا غلطہ ہی بچیا زمان جورتا یو گلاس جوس روڑا دا دلانم او دا دلانم زمان جورم تا سخبا کوئی او ٹیڈی تا سم رخے بچے مون دوارا دیر خیو بڑی بازی ہے کوئی کوئی نہیں میرا کچھ اس دنیا میں وعلیکم السلام ماست بابا ماست مسترا سرا دے وقت مجھے پک پڑا ماست کو دیو آسیاں دادا بابا کرم میں نو سبکتا دادا ہوئی ابھی ہوئی دانی کلیتا ہوئی جور سادا زمان نم پتا نشتا زمان نم دے تیری اور سوک میں ہر وقت لے گی لاتو ان دے بڑی او چور رو دا سوک بڑا زان سکیگ دے پکار بڑشی مادا بابا پتا ہوگا تم یو بابا ہمایون بابا او کا پر آدم بابا دانے کا بابا بخیر حیدر خانہ بخیر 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 آواز زبا برخانم بخیر ہو رسی بلارا کے چندگی بنو ایکسیوز می سر ناسا بدن تا ولارو ما آخ پل ومونو کن خطی و مجد دول سر لارا خراب کو ساتی مغزیر علا اخل والا بخراب تا مغزی جیسا جی دے گئے بری دا خو زمون مل مدے مندہ کا چیار روڑے بند بچوگا خجی تم دا کودے کسی یادا کیا سکی بوری نو مندہ کی مندہ کا خراب لارا رضا مل تیری گاڑی چابی مات کرو دا زلک بازار کر دو چلے در خانہ دیر حیران ہے حیران زکیم جس طرح کی نزلہ مرگتیاں نہ کئی سو مطلب مطلب میں دادے چھ ماں تا جیل نہ تکتے دولا مرگ رہے ہو غریب سرے ہو اور اس دہار سر پوشم پوشم دہار سر زمان دی دادہ آگا جیلے دی تو مچی اسی کی ماسر خود لڑو گندی ولی پا بدن کی وینر دا دشمن دا ستا پا خبر پوئی نشو خبر دیر آسان دا نن نشل کالا مخی زمایو دشمن دا مصر واتو کو سو وقت چی داغی اولاد پیدا شو ناغ ظالم دا مخوار دا او یو رز ها غدم ماسر جیل دا ملاقات ترا بابر خانه نن زخ پلوت خدایو پتا سپارل دا پار راغلی دیو دشمن لور پسر لاس کی دم دا مانا نشکی دی انکار مکوا بابر خانه ما تا معلوم دا چی تا بے گناہ بے قصور دلاور دا لاس سزا دے رہے زن غوارم بابر خانه چی زما لور تا دا پتا ہو لگی چی آگا یو ڈنے لور دا تکا چی زد زان پشان دا ہوئے جن تبا کولے نشم زخو دا جیل تور تیرو کی پروتیم دستا لور دا پاس سکو نشم کلا خو با بہر رازی بابر خانہ کہ دا جیل نا بہر روم باتم زبستا لور سینے پیجنا دادی زما دا لور تصویر دست دلاور خان لور آو بیا دغس زما دا دشمن لور قسمت زما دا سوری لندر آوستا تا خوش نصیب یہ دوستا چی دخ پل انتقام انزل تا خورا ورسے دی او یو زبت نصیب ہے
چې د خپل منزل نښه م راته نه ښکاري. کېدی شي دوسته چې زما ستا د انتقام منزل ژوي. چل دے تکلیف معافی غواړم میم صاحب دا چابی راکړئ ډیګۍ تالاشي ور راشه دا ډیګۍ وګوره زما خیال څه خو بد نه پېژنې ته خبر نه زه د چا لور یم لور د غریب وي که د دولتمند قانون د ټولو لپاره برابر وي میم صاحب ہاں تور ګلا تالاشي دوکا او جی دا چابی والی تالاشي وشو اس لوگوں نے کاغذات ہوں مخی نور خور سے ٹھیک تھی میم صاحب خود ادرو میں سو ٹوکن من دے لگو رہے اگاؤ لگوئی دا مشورے شکریہ لکه اره دې هغه ټول وڅښ ته فلانا ما څه مصیبت ده پکواڅه کې څه غلې ده بيبي جي اره دې ته دې مخ کړې دې کم وخت کم غولای او انسپکټر زما غلې دې کم ده انسپکټر څه راغلې دې هغه زما کمرې ته راغله زه ور سره راشم جي ګاټ دنه راتلې تاسو نن څنګه تکلیف وکړو ټوکن خو ما مغرز لګولې هغه ټوکن خو تاسو لګولې دې ټوکن تاسو نه پکې ما وی چې تاسو ضمانت واپس کړئ تاسو ډیره ډیره مهرباني انسپکټر صاحب دومره نه کوټ کې ته یوازې اوسې نه نه دلته زو سي ګم زما ډېډي اوسې او نو بیا ته ډېډي سره ملاقات وکړې دې وخت خو هغه چرته بهر تللی دي تاسو بیا چرته راغلي نو ضرور به ملاقات وشي کله زو زو زوم راځر زما مطلب دې چې چای شربت بس ډېره ډېره مهرباني خدای پامان دا بیبی جی دا کرا 440 وولٹ بجلی چٹکڑا او پھو سو کو مار سارا ہو لگی لارتی غلط چھی او پڑا ہونی شنی شی پڑا ہو رو توبہ توبہ بیبی جی بیبی جی دا پتا سو باندې څه چلو شو وا تاسو نه خو هر څه هېر دي څه چل دي خیر هو دي دې سپېکټر سره څنګه ډېرې خبرې هونه نه کوي تاسو ته زه خیر ګوري دا تاسو دا سالګرا ګډو نه دي سبا را تاسو ته پته لګنې تاسو سالګرا ده Stop me not to go.
زما په خیال ټول میلمانه راغ بچې چا انتظار کې کیک کټکاو کنه ډیډی وای وای د چا چې انتظار و هغه راغلو زما یقینو چې تاسو به ضرور راځئ زما ډېره ډېره مهرباني راځئ تاسو خپل ډیډی سره ملاو کوم راځئ راځئ ډیډی د انسپکټر جمال او دا زما ډیډی هلو انسپکټر چلے انسپکټر صاحب تیر په غور را ته ګوري داسې ښکاري چې ما تاسو چېرته مخکې هم لیدلی عمر دې څومره دی بچې شل کاله نو بیا به تاسو ضرور لیدلی یم ولې چې په شل کاله کښې به تا ډېر خوبونه لیدلي او کیدای شي چې په یو نوي خوب کښې تا زه هم لیدلی یم د قانون محافظان خوبونه نه ویني مشره هر وخت د حقیقت په تلاش کښې دا ټولې کتابي خبرې دي انسپکټر صاحب څه مطلب مطلب مې دا چې نن زما د لور سالګره ده د خوشحالۍ ورځ ده نو تاسو راځئ چې کیک کټ کړو راځئ راځئ خخ کړی د په ما باندې نظر دی په ظاهر په لباس مه دھوکه کېږه زړه مې وګوره دننه چې پرهر دی
بدن پوہی گی جدا مقابل اوکڑے سر برتے ننگیالی تا کامیاب ہے پتا کل گرزی دنیا خوشے تصور دے دغشم گیر چاپ رچ بلی گی ستا گلی زدا پمون باندے اختر دے من نصیب شی بختور دے Thank you.
زما نوم د ټیډي او زما مینه ده بالکل ریډي تا مینه نه زما سپیله ده ریډي تھینک یو تھینک یو ځکه خو زه یم ټیډي بای عشقې جانې منه سپیلې خوړل وهل خوړل دا عاشقانو زور دستور دی راځه دا لړای مار کوټای نه بھرپور شاکار به ګاډي کښې شروع کړو تمام چپ شه دروغجنا تا خو ویل چې دا خو زما ګاډي دی دا خو ستا ګاډي نه دی تا خو ویل چې زما ګاډي دی دولت دی بنګلې دی نوکران دی هر څه دی دا خو لاو دا د مسرو دال هم په دې کښې دی کمال ولې دا زما زړه نشته دې زړه ته وګوره جانې منه دې زړه ته وګوره ای زما د مینې اړومبې چرګې ما خو تا سره مینه کړې وه ستا هګو سره نه بیا ولې ته زما دې دولت سره مینه کوې زما دې ښایسته ټیډي بدن سره مینه وکړه زما دې غټو غټو سترګو سره مینه وکړه وګوره دې زما سترګو ته چې بالکل سانډیا سره ملاوېږي چپ شه کوږ سترګیا خپلو کښې ملاوېږي نه او دې د لا سنډا سترګې جوړې کړې زه تا سره مینه نه کوم نه کوم نه کوم نه کوې مه کوه مکوه هیڅ خبره نشته که خیر وي یو ورځ زما هم به ګاډي راوځي او زما مخکې به ګاډي وي وروستو به ګاډي وي ښته به ګاډي وي کښته به ګاډي وي لاندې به ګاډي وي او باندې به ګاډي وي او بیا دا نوکران چاکران به وي ستا غوندې جینکې به راته وایي لکه راته وخاندې څه به لیوانې درنه کم شي او راځئ راځئ کښېنئ شکریہ تاسو ته خو خبر ده خان چې پولیس دا خپل کار له غفلت شروع کړي نو بیا تاسو غوندې شریرو خلکو ژوند ګران شي خبره دې په ګل بدل انسپکټر صاحب خو ولې ما اورېدلي چې یو خطرناک مجرم چې د جیل نه تښتېدلی دی نوم یې بابر دی هغه هم په دې ښار کښې د قانون د نظر نه پټ کړي مجرم څه وخت دپاره د قانون د نظر نه ضرور پټېدی شي خان صاحب خو یو نې ورځ داسې هم ضرور راځي چې کوم ځای د مجرم قدمونه هلته ورته قانون په سر ولاړ وي دا د ټګونو خرچ دی که نه دا په دې نه پوهېږي نن به تا دومره وام دومره وام چې تا نه به د ژوند یو یو ورځ تېر شي چل جوشا جوشا تا د سرو په جامه کښې دا دومره نوې جرمونه څه بهپو انسپکټر صاحب تا دنیا ته مټه طاقت نه یېرېږي څه چې نه یم ما جینه پولې باس دی باندې ناچلو چې زه دا دنیا ښه پېژنم او د دې دنیا خلک خپل کردار مضبوط په کار دی د پردو سترګو پروا کولو والا اکثر د جرم په لار روان شي زه لاړه شه خو ما سره یو لوز وکړه چې آینده به داسې حرکت نه کړي ډېره مهرباني انسپکټر صاحب زه تا سره لوز کوم خدای پامه څه عجیبه دنیا ده انسپکټر صاحب اسپتال ته چې لاړ شئ نو داسې ښکاري چې ټوله دنیا نه جوړه ده اګېرې ته چې وګورئ نو داسې ښکاري چې اډو دنیا کښې به څوک ژوندی نه وي او تانې ته چې راشي نو د سړي زړه د شرافت نه مور شي ښه به دا وي چې اوس به زه اجازت وغواړم تاسو لاړ شئ خو په دې خبرو باندې ډېر سوچ نه دی په کار تاسو په خپله ښه پوهېږئ ښه ده د خدای پام خدای پام ګلخانه دا بلبله دې ولیده ډېره ښه مې ولیده خان دا ډېره ښایسته جینه ورشئ دا اوچته ځکه چې د ګل په قدر مالیار پوهېږي دا خوښه زما پته خان ورلم ورشئ ځکه چې ټولې دنیا ته پته ده چې د دلاور خان لاس یکه او قدمې چکه خېږي دا
غواړي زم تمال عرب دې کني خبر نه وي وا مرغه تا ګوره او د پاس سره پنجوالو تا ګوره وا ادھر تا ګوره چې ځان په بادرانو کې شمارای بس خبرې مه کوه جنې ګنې جون او عزت دې دوه په خطر کې زما ته خیال خو دا وخت ستاسو ځان په خطر کې دی راځئ چې جفو هلکه دا خو موږ سره دوکه وکړه راځه راپسې څنګه ځان وژنې دماغ نه خراب دي سو بدماشان څه کوې بدماشان لګې دي فکر کا اوس ته مونږه غټ بدماشان دوه څوک دي ته راځه اوس تنګ شي بچو آو سخ زخمی تا یوازې پولیس ته څنګه پریښودی شم ته ما پرې ځان وباسه جیل ته دواړه یو ځای راغلي او جیل ته دواړه یو ځای ځو دوستا دا نشي کېدی دا نشي کېدی زما شک په یقین بدل شو بابرا د مجرم قدمونه چې دنیا په مقصوم رم ډېر اوږده شي خو د قانون د لاسونه اوږده نه وي ټیک وی انسپکټر سه ته ټیک وی بابا ستا په ما دا ډیر لوی احسان دی ته زما په وجه گرفتار شوې زه تختې دی لورې نو قانون او ګولۍ زما د خپو ګرد مرسولې دی او خدای خبر چې څه راته ولې وایي بابر خانه دا ځان خو څه دا خپل جون د انسپکټر ته وبخه مخکې وا خدایا ستا دنیا ډېر عجیبه دی دا څه یو معمولي ګیره ده نو ته ما د پاره څوک یې نه خو موږ راځه دا کړې و خان او بابر خان له خلاص کړه بابر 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 یو خو صبرې مو را خان بابر پولیس په موقع گرفتار کړ او بیا جیل ته ورسېدو تاسو په دې خبره زما ټوله غوسه په خوشحاله کې پته شوه د بابر ته گرفتاری په خوشحاله کې زه تاسو معاف کوم صحیح بابر خاله بچو اوس فرد جیل تال ستا په نصیب کې هم تالی کړی شوي دي او وخت راغی چې د خپل دشمن نه پټن واخلې دا تاسو خونړی دشمن نه چا چې نن نشل کاله وړاندې ستا پلار وچلیو ستا رورې چوندې په اور سکی کړو ستا خورې تاته ولیوه دا سویتر تاسو دا دې ظالم نوم سنې
دا هغه نوم بابر خان دی. دا د سوې تر دا د سوې زما د پلار د قاتل نوم بابر دی. زه به د هغه پیلاج کوم. نه تندر وینه په بدل کې اوسپنه په اوسپنه پرې کېږي. هر شه د بابر لور ته تکه او تر تیاره چې زه پرې د خپل انتقام اور جوړ کړم. فکر مه کوه څه زه به د هغوی کام قبیله په ویلو سره کوم. زه به د هغه دومره ټوکړې جوړې کړم دومره ټوکړې چې د هغوی بیا بشپړه روزګار شي. نن هیله سما ټکر یخ شو. اوس په بابر ته پته ولګېږي چې د دلاور خان لاس یکا او قدم چکه ستونده خېژي. انسپکټر صاحب زه دننه راتلی شم. شاهین ته او دلته راځه. شاهین نه ته یو مجرم لور وایه انسپکټر صاحب. بلې چې څه چې د ما پولیس په باره کښې اورېدلي وو هغه رښتیا شو. قانون صرف خپل فرض ته ګوري. که په مونږ د دنیا رښتې ګرانه شوې نو په دې دنیا کښې باید انسان مجرم جوړ شي. نو د ټول دنیا کښې صرف زما پلار تا ته مجرم ښکاره شو. او ستا پلار قاتل دی د قانون مجرم دی. زما پلار قاتل نه شي کېدی جمالا. تا دروغ دي دروغ دي. ستا د پلار په ګرفتاري زه هم دومره خفه یم څومره چې ته جمال. زه ټیک وم. ستا د پلار لپاره چې ما نه څومره کېدی شي زه به کوم. دا زما لوس دی تا سره. بدل د بدل اغوستو دا مطلب نه دی چې تا خپل ځان بې ګناه د قانون په نظر کې مجرم جوړ کړو. زما هغه مینه او هغه بابا هم در نه هېر شو. کوم چې ستا پالنه د خپل زوی په شانتي کړې وه. د بابا نوم راته مه اخله عشرت. چا چې زه ټول عمر په تیارو کښې ساتلی یم او ما ته یې نن ورځې پورې دا هم ونه خیال چې زمور چا وجلې ده او زما پلار چا د جیل تورو تیارو کښې بندیوان کړی دی. بابا باندې شک مه کوه. بابا چې هر څه کړي دي ستا هغه بې ګناه پلار سره کړې لوس او قسم وو. او که ته د خپلې مور قاتل او د پلار دشمن نوم اورېدل غواړې نو واوره. ستا د مور قاتل اوچې خان دلاور دی. دا څه وایې عشرت؟ دا څه وایې؟ دا دې څه ویلې عشرت؟ زه ټک ویم. دلاور خان دغه ژوندی پرې نه ډم ژوندی پرې نه ډم. دا واخله تلو د دشمن لور خو مې درته راوچته کړه. اوس مخکې وایه څه سزا ورکړم ته. سزا خو به اوس څه دې دا لمون ورکو. کېدی شي چې هغه خپلې لور پسې دلته راشي. دا وخت به څنګه تېرېږي؟ ته زما په زړه کښې د انتقام اور بلېږي. زمونږ انتقام به اوس د دې جینۍ په ګدا به سړېږي. ګډه شه. نه نه زه نه ګډېږم زه نه ګډېږم. ګډه شه. خپله مفته ځوانۍ ظلم تمه کوه جینۍ. زه درته وایم ګډه شه. د دلاور خبره ومنه جینۍ. دا ډېر ظالم سړی دی. د انکار په جواب کښې سړي له ډېره غټه سزا ورکوي چې نوم یې مرګ دی. مرګ دی مرګ. زه درته وایم ګډه شه. ګډه شه کنې نو دا سپینه سرمن به در نه وباسم. ګډه شه چې نن ما ته هم دا پته ولګي چې د دلاور خان لاس یکه او قدمې چکه تنده خېږي. ګډه شه. څوک هم د خپل ځای نه ونه خوځې.
ته په خبرو کښې را نه شې طارقا، دا هم ستا دشمن دی، مزه پرې بچو. بیا په دې نن ما نه ژوندی نه ځي. ته د حیدرا چې دلته راغلې، حیدر نه خپل مرګ وایه بېغیرته. حیدرا دا دې خو نه کړم، ځانته دې د مرګ لاره وکته. آخر ټاکو یې که نه، د خپل یار په کور دې هم ټاکه ووهله. خو یاد ساته، زه به تا نن ژوندی پرې نه کړم. بچو سپیو بازو شاباز خانه، دواړه رونه مې په خپلو کښې وجنګول، یو به مړ شي او بل به پاسې شي. زه چې ځو Thank you.
دل پروسه ژوند دی بابر نه خپل مرګ وایا لکه چې د تندې بستا په سر را پرېوځي ته مانه انتقام نه شي اخیستی بابرا ولې چې په هر کام ته مانه تېښته کړې ده ته به مانه سه انتقام واخلې ځکه چې ستا نصیب خوار دی نصیب ته مانه ستا خراب دی چا چې خپله وینه او خپله لور ځان ته ګډه کړې ده نه داسې داسې نه شي کېدی هر څه کېدی شي دلاورا شاهین ستا لور ده کومه چې ورته پورې ما سره وه نو بیا تا به نن زه په تاسې مرګ پټنم په تاسې مرګ زما پم سره پلا غواړي ځکه دل به تا ته پته ولګي چې د دلاور خان د اسکې پرا او قدمې چکر ته ګخېږي وزه بې ګلا جنازه کتوله جن دې پېتا بکواس بند کړه سپیا خلاصه دې پتا جن دې پې نه دم پټ دا بکواس ولی د زامنو د مرګ دی واورې دل نو وار بار دا نه خطا شو بار مو خطا کوا بابرا دکا جوش پستا تا زامن تاریخ او حیدر بخپل کیا بل وجلی او جالب زبرسی دلیوی تا درم سي جمال خان به یو ځل بیا د قانون محافظ ټول اټکه بل افسر ته ولاړ وي اته ته به یو ځل بیا د جیل تور تمبو چاته بند روان پروت ولېګه دې لاره ته ما خدای نه پاس باندې غوښته ها خدای ته ما ته پس نه کرا کړې نن مزه ته جوړ دې په نه کم او درې ګه درا دا شیطان دې ډېر خپې جنم نن به دې د سپي په مار کوځم Oh, my God.
ودري قبشي دا زما مجرم دي ادلا بس ازام زوكم بدر بس دیکھنے میرکم بابرا خود دلاور لاس یکا اترے گا انسپیکٹر چپل گزارو رکھے دازما پلار دے تارک پلار دے اس طرح ہم پلار دے آج دروغ دی یو قاتلو یو مجرم زما پلار هیچ چری نشی کېدی ای ته رښتیا وایي بچې ته زما سوې که یقین دې نه راشي نو په خپل لاس هغه نوم وګوره کوم چې نن نه شل کاله مخکې په یو میله کې ما ستا په لاس لیکلو پدا سی وقت کے ملکی چی زما پلاس کے دا قانون حد کڑے دی او ستا پا جامع دا جرم نخوا دا ستا پاس دا بچے تخبل فرس پورا کا و تم روکا چی تلو نمخی او ظلماس را خار غٹیشا چی دا پلاس رخو دی اخشی بابا Ding.